بسم الله الرحمن الرحیم په نننی درس ویډیو کې موږ او تاسو پر هغه ناروغي باندې غږیږو چې هغه د پورفایرین په سنتیز کې رامنځته کیږي. موږ په تیره ویډیو کې هغه محصولات باندې پیل وکړلو چې د امینو اسیدونو څخه سنتیز کیږي، یا هغه نایتروجنی مرکبات چې هغه د امینو اسیدونو څخه سنتیز کیږي. پورفایرینو باندې وغږیدل چې پورفایرین څنګه سنتیز کیږي، او همدارنګه په هم مهم بحث وکړل چې د پورفایرینو یو مشتق دی او له هغې څخه سنتیز کیږي. دا چې د پورفایرینو په سنتیز کې کومې ناروغۍ رامنځته کیږي، دغه ناروغۍ د پورفایریس په نامه باندې یادیږي، او پر دغه ناروغۍ باندې موږ نن او تاسې غږیږو. د پورفایریز ناروغۍ هغه کیدلی شي د محیطي عواملو له امله وي چې کله کله دغه پیښیږي، ولې ځینې وخت کې بیا دغه ناروغۍ جینټیکي منشأ لري، یعنی د جینټیکي ستونزو له امله رامنځته کیږي. او دغه د پورفایریز ناروغۍ هغه ډیری وخت د یوه انزایم د ستونزې له امله وي چې انزایم خپل فعالیت نشي ترسره کولی، یا د انزایم ډیفیشنسي لیدل کیږي، یعنی د خپل نارمل حالت څخه یا د په کافي اندازه باندې نه سنتیز کیږي. او دا د دې لامل کیږي چې مختلفې ستونزې په داخل د وضعیت کې رامنځته کیږي. که چیرې دغه ناروغۍ جینټیکي منشأ ولري، نو کیدلی شي دغه ناروغۍ هم اټوزومل ډومیننت وي، او هم کیدلی شي اټوزومل ریسیسیو ناروغۍ وي. که چیرې دغه جوړې ته نظر وکړو، دغه یوه جوړه په نظر کې نیسو چې دوی هم غالب الیل لري د یوه جین لپاره، او هم مغلوب الیل لري، چې غالب الیل د جین هغه د لوی آر په واسطه باندې، او مغلوب الیل هغه د کوچني آر په واسطه باندې ښودلی کیږي. د دوی اولادونه کیدلی شي یو تعداد اولادونه د دوی هغه دواړه الینونه د یو جین لپاره، مثلا د یو انزایم لپاره چې هغه یو انزایم کوډ کوي دغه جین، کیدلی شي دواړه الینونه هغه غالب واخلي. یو تعداد اولادونه هغه کولی شي یو الیل غالب واخلي او یو الیل مغلوب واخلي. او همدارنګه یو تعداد اولادونه هغه دغه جین لپاره دواړه الینونه هغه مغلوب اخلي. علل موږ پوهیږو چې کروموزومونه چې د مور او پلار څخه اخیستل کیږي، هلته د یو جین لپاره دوه الیلونه یا دوه کاپیانې موجود دي چې هر کاپی د الیل په نامه باندې یادیږي. او ځینې وختونو کې دغه الیل غالب، یعنی هغه ښکاره کیږي، او ځینې وختونو کې هغه مغلوب وي چې هغه نه ښکاره کیږي. نو کله چې موږ وایو چې ناروغي اټوزومل ډومیننت ده، یعنی موږ وایو چې کیدلی شي دغه د پورفایریز ناروغي هغه اټوزومل ډومیننت وي. ډومیننت هغه ناروغي دي چې میوټیشن په جین کې هغه په غالب الیل باندې موجود وي، په غالب الیل باندې. کله چې موږ وایو چې ناروغي اټوزومل ډومیننت ناروغي ده، دا هغه حالت دی چې په کوم جین کې چې میوټیشن رامنځته کیږي، مثلا د پورفایریز په ناروغیو کې د انزایمونو په جینونو کې میوټیشن رامنځته کیږي، نو اټوزومل ډومیننت چې هغه حالت دی چې میوټیشن هغه د جین په غالب الیل کې موجود وي، یعنی غالب الیل هغه میوټیشن کړی وي، او د دې سبب شي چې ناروغي رامنځته شي. نو کله چې موږ یو اټوزومل ډومیننت ناروغان دي، دا هغه ناروغان دي چې دوی غالب الیل هم لري او کیدلی شي مغلوب الیل هم لري، یعنی کیدلی شي دواړه الیلونه هغه غالب وي، او یا هم کیدلی شي یو الیل غالب یو مغلوب وي. ولې چون ستونزه په غالب الیل کې ده، او غالب الیل همغه الیل چې هغه تل ښکاره کیږي، تل د هغه ترانسکرپشن صورت نیسي او د هغه محصول رامنځته کیږي، نو دا د دې سبب کیږي چې هغه وګړي، هغه اولادونه چې هم غالب الیل لري او هم مغلوب الیل لري، دوی په باندې هم مبتلا کیږي. او هغه اولادونه چې هغه دواړه الیلونه غالب دي، هغه په دغه ناروغي باندې اخته کیږي. ولی هغه اولادونه چې هغه دواړه الیلونه مغلوب اخیستي دي، په هغه کې ستونزه نه لیدل کیږي، ځکه نه لیدل کیږي چې په دوی کې غالب الیل نشته، مغلوب الیل کې ستونزه نشته. د مغلوب الیل چې کله ښکاره کیږي، هغه په نارمل شکل سره انزایم سنتیز کوي. همدارنګه یو تعداد نو دغه د پورفایریز ناروغي هغه کیدلی شي اټوزومل ریسیسیو ناروغي وي، یعنی دا هغه حالت دی چې ستونزه په مغلوب الیل کې وي، میوټیشن په مغلوب الیل کې لیدل کیږي، په غالب الیل کې ستونزه نه وي. دا په دغه حالت کې هغه اولادونه چې هغه غالب الیلونه اخیستي کیږي، که دواړه الیلونه غالب وي او یا هم که یو الیل غالب وي، چون په دوی کې غالب الیل جوړ دی او غالب الیل ښکاره کیږي هم، نو دوی کوم ستونزه نه لري. ولی هغه اولادونه چې هغه
دغه مغلوب علیل هم لري دوی د ناروغي انتقالون کی دي ولی کوم ستونزه په هغه کې نه لیدل کیږي او په دغه حالت کې هغه وګړي هغه اولادونه هغه متاثر کیږي په هغه کې ناروغي رامسته کیږي چې هغه د دغه جین لپاره دواړه علیلونه هغه مغلوب اخیستی وي او چون په مغلوب علیل کې میوټیشن موجود دی نو دا د سبب کیږي چې په دغه ناروغانو کې ستونزه رامسته شي هم انتقالون کی وي او هم دوی اغراض او علائم نزان سره لري د پورفایریاز ناروغان کېدلی شي اټوزومل ډومیننت وي او هم کېدلی شي اټوزومل ریسیسیو وي دواړه حالت په دې کې لیدل کیږي او ځینې وخت کې دغه ناروغي د محیطي عواملو له امله هم رامسته کیږي د پورفایریاز په ناروغۍ کې په دغه حالت کې چون پورفایرین په درست شکل سره نه سنتیز کیږي دا د دې لامل کیږي چې په داخل د وضعیت کې د هغه اولیه موادو چې له هغې څخه پورفایرین سنتیز کیږي هغه تجمع پیدا کیږي چې وروسته ور باندې غږیږي چې په کوم حالت کې کوم مواد هغه په داخل د وضعیت کې تجمع پیدا کوي او همدارنګه خپله کېدلی شي د پورفایرین مرکبات هم په داخل د وضعیت کې تجمع پیدا کی او د هغوی اطراح هم څنګه له نارمل حالت څخه ډیریږي دا چې کوم انزایم کې ستونزه رامنځته کیږي او بل اخره کوم مرکبات یا بین البینی مرکبات د پورفایرون د سنتیز چې پورفایرون جنس ورته وایي پریکرسر دی او یا هم خپل پورفایرین دی په کوم انزایم کې ستونزه رامنځته کیږي د دغه انزایم محصول نه تولیدیږي او د دې څخه کوم مخکې مرکبات موجود دي او کوم مرکبات تجمع پیدا کوي پر دغه اساس کېدلی شي هر ناروغي یا هر ستونزه یا هر انزایم چې مشکل پکې رامنځته کیږي یو خاص شکل ولري یو خاص حالت رامنځته کی په ناروغ کې او پر دغه شکل باندې ناروغي یو له بل فرق هم کوي لکه څنګه مو چې په تیره درسي ویډیو کې وویل چې د هیم سنتیز یا د پورفایرین سنتیز هغه اومده سایتونه اومده برخې په داخل د وجود کې هغه حجرات دي یا هغه ساحې دي چې هلته د وینې سری حجرې یا ار بي سي سنتیز کې اریتروپویټک سیلز یا اریتروپویټک ساحې دي چې هلته د وینې سری حجرې سنتیز کې هلته ډیر صورت نیسي او همدارنګه کېدلی شي د هیم سنتیز یا هم د پورفایرین سنتیز چې لاغې څخه بیا هیم سنتیز کېږي دوهمه ساحه یا دوهمه برخه په داخل د وجود کې چې هلته اومده د سنتیز صورت نیسي هغه زیګر دی نو چون د هیم سنتیز یا د پروفایرین سنتیز دغه دوه هم د مرکزونه په داخل د وجود کې دي چې زیګر دی او همدارنګ اریتروپویټک سیلز دی د وینې سری حجرو جوړونکو برخې دي نو ستونزې هم په دغه برخو کې رامنځته کیږي هم په زیګر کې کېدلی شي رامنځته شي او یا هم په اریتروپویټک سیلز کې یا په هغو حجرو کې یا په هغو ساحو کې چې هلته د وینې سری حجرې سنتیز کیږي دا د پورفایریاز د ناروغۍ کې د لشي تصنیف باندې وی چې مثلا په ځیګر کې او یا هم په اریتروپویټیک حجرو یا ساحو کې همدارنګه هغه ناروغۍ یا هغه حالتونه چې په حالت په ځیګر کې ستونزه رامسته کیږي د پورفایریاز ناروغۍ رامسته کیږي نو کې د لشي په ځیګر کې دغه په اکیوټ باندې او یا هم په کرونیک حالت باندې تقسیم باندې شي یعنی په هیپاتیک کې یا هغه پورفایریاز ناروغۍ چې په ځیګر کې رامسته کیږي بیا په دوه ډولو ویشل کیږي اکیوټ او کرونیک یعنی هارت ناروغي د کې کبد او یا هم مزمن ناروغي چې په ځیګر کې رامسته کیږي د دغه ناروغي اومده کلینیکی چیرې یا اومده کلینیکی ستونزې په کې رامسته کیږي هغه د خېټې یا بطنی دردونه دي همدارنګه په دغه ناروغي کې عاطفي ستونزې هم رامسته کیږي همدارنګه په دغه ناروغي کې عصبي ستونزې هم رامسته کیږي یعنی دوی عصبي حجرات په درست شکل سره فعالیت نشي کولای او دا د دې لامل کیږي چې په دغه ناروغانو کې مثلا کېدل شي ګنگسیت رامسته شي او یا هم د ګنگسیت څخه نیولې لیونتو په کې رامسته شي یا هزیانګوي په کې رامسته شي یعنی فرق کوي د افرادو کې په ناروغي په وخامت سره فرق کوي یو تعداد ناروغان چې هغه ایوازي په هغه کې ګنگسیت رامسته کیږي ولی یو تعداد ناروغان چې په هغه کې حتی هزیانګوي هم رامسته کیږي او دغه هزیانګوي او یا هم ګنگسیت یا د خېټې دردونه دا د هغه بین البینی موادو د تجمع څخه رامسته کیږي چې د پورفایرین په سنتیز کې د یوې مرحله څخه بلې مرحله ته
تبدیلیږي. یعنی کله چې پروفایلین سنتیز کیږي، مثلا گلایسین امینو اسید او اسوکسینیل کو په لومړۍ مرحله کې له بل سره یوځای کیږي، تقریبا 15 یا شپږ و مرحله تیروي، او بل اخر له هغه څخه پروفایلین رامنځته کیږي. دغه مختلفې مرحلې چې صورت نیسي، په دغه مختلفو مرحلو کې بین البینی مواد سنتیز کیږي، او کله چې په یو انزایم کې ستونزه رامنځته کیږي، یوه مرحله بلې مرحلې ته تبدیلیږي، تر هغې مخکې چې کوم مواد سنتیز شوي هغه په داخل د عضویت کې تجمع پیدا کوي، او دغه تجمع د پروفایلین د پریکرسر موادو یا د پروفایلین د اولیه موادو هغه د دې سبب کیږي چې مختلفې ستونزې رامنځته شي. مثلا لکه ابډومینل یا بطنی دردونه دي، همدارنګه هزیانګوی د ګنګسیت دی، د نیورونونو د ستونزې دي، همدارنګه د پورفایریس په ناروغانو کې چې کلینیکي یوه بله ستونزه ده هغه فوټوسینسیټیویټي ده. یعنی دوی د لمر په مقابل کې حساسیت له ځان سره ښیي، او دا د دې سبب کیږي چې د دوی په جلدونو کې تورې ټاپي یا سکن اچ چورته وایي هغه رامنځته شي. همدارنګه سوختګي یا سوځیدنه په جلد کې رامنځته کیږي، او د هغې لامل هم دا دی چې موږ په د پورفایرین په سنتیز کې ویل هغه مرکبات چې پورفایرین نه دي، ولې له هغې څخه پورفایرین سنتیز کیږي، مثلا کوپرو پورفایرینوجن یا پورفایرینوجن، دا هغه مرکبات دي چې دا د پورفایرین لپاره د پریکرسر په شکل باندې یا د اولیه موادو په دنده ترسره کوي. نو کله چې پورفایرین نه سنتیز کیږي، دغه مرکبات تجمع پیدا کوي، او دا د دې سبب کیږي چې هغه اکسیدیشی د لمر د وړانګو په موجودیت کې هغه اکسیدیشی. کله چې دا اکسیدیکي موږ ول چې خپل پورفایرینوجن یا پریکرسر د پورفایرین وه بیرنګ مواد دي، کله چې اکسیدیکي هغه رنګ مواد ته تبدیلیږي، او دا د دې سبب کیږي چې جلد کې خاپونه رامنځته شي یا ټاپي رامنځته شي، او هم دا رنګ سوختګي یا سوځیدنه د هغې لامل هم دا دی. کله چې دغه د پریکرسر مواد د پورفایرین هغه اکسیدیکي بل اخر ده، د دې سبب کیږي چې سوپر اکساید یا هم اکسیدیکونکي مواد تولید کی، مثلا هایدروجن پروکساید. دغه اکسیدیکونکي مواد یا دغه سوپر اکساید مواد دا د دې سبب کیږي چې هغه غشاوی چې هغوی تخریش کوونکي انزایمونه یا هغوی تخریب کوونکي انزایمونه رانغښت دي، دغه انزایمونو غشاوی چې دوی رانغښت دي، دغه غشاوی اکسیدن شي، او د اکسیدیشن په نتیجه کې دغه غشاوی تخریبیږي، او بل اخر دغه انزایمونه بیرون محیط ته انتقالیږي، او کله چې تخریبونکي انزایمونه محیط ته راځي، دا د دې سبب کیږي چې په داخل د عضویت کې مختلفې حجرو حجروي جوړښتونه او یا هم د جلد مختلفې برخې هغه تخریب کړي دغه انزایمونه، او دغه تخریب د دې لامل کیږي چې په دغو ناروغانو کې هغه سوځیدنه رامنځته کیږي، یعنی سوختګي رامنځته کیږي. دوی چې کله د لمر سره مخ کیږي، بل اخره د سبب کیږي چې د دوی جلد هغه سوځیدنه پیدا کوي او سوختګي پیدا کوي. همدارنګه د دوغه ناروغیو په دوغه ناروغیو کې چې هم نه سنتیز کیږي، ځکه کوم ول انزایمونو کې ستونزه ده، بل اخره پورفایرین نه سنتیز کیږي، کله چې پورفایرین په درست شکل سره نه سنتیز کیږي، له هغه څخه هم نه سنتیز کیږي، او د هیمو نه موجودیت هغه د دې لامل کیږي چې امینو لیولونیک اسید سنتیز یو انزایم د هغې فعالیت ډیر شي، ځکه موږ وویل چې کله هیم سنتیز کیږي، بیا د هیم هیمین ته اکسید کیږي، یو هیمین د دې سبب کیږي چې امینو لیولونیک اسید سنتیز یو انزایم هغه نه کیږي، دا چې په کوم شکل سره نه کیږي په تیرو ویډیو کې موږ په هغه باندې غږیدلی یو. نو کله چې هیم موجود نه وي، هیم سنتیز کیږي نه، دا د دې لامل کیږي چې د امینو لیولونیک اسید سنتیز په لومړۍ مرحله کې تعاملات مختوړي د پورفایرین په سنتیز کې دغه انزایم فعالیت ډیر شي. کله چې دغه لومړی مرحله انزایم فعالیت ډیریږي، دا د دې سبب کیږي چې د پورفایرین سنتیز کې چې کوم بین البینی مواد دي هغه هم څنګه شي ډیر شي، چون هم سنتیز کیږي نه، ولی هم موجود هم نه دی، نو هغه لومړنی انزایم نه کیږي نه، امینو لیولونیک اسید سنتیز انزایم اجب کوم شکل سره فعالیت کوي کولای شو لومړی ویډیو هغه وګورو. نو دغه انزایم فعالیت ډیریږي، کله چې دغه امینو لیولونیک اسید سنتیز انزایم فعالیت ډیر شي، دا د دې سبب کیږي چې ټول هغه بین البینی مواد چې د پورفایرین په سنتیز کې دي رامنځته کیږي هغه ډیر شي. کله چې هغه مواد ډیر شي، په پورته میکانیزمونو باندې چې موږ وویل، مثلا فوټوسینسیټیویټي رامنځته کیږي، یا دا چې په نیورونونو په دنده کې مداخله کوي، او د مشدیدو دردونو سبب کیږي، یا دا چې د هزیانګوي سبب کیږي، او یا هم کېدلی شي په جلد کې مختلف ستونزې رامنځته کیږي. د دغه ټولو پتو فیزیولوژي
سبب همدغه انټرمیډیټس دي یا دغه بین البینی مواد دي چې کله پورفایرین سنتیز کوي او ډیریږي هم ځکه چې د هیم سنتیز کم دی او د امینو لیولونیک اسید سنتیز فعالیت ډیر دی نه کیږي نه دغه انزایم په دې سبب کې چې دغه بین البینی مواد سنتیز هم ډیر شي او څومره چې دغه بین البینی مواد سنتیز ډیریږي د هغې اندازه ډیریږي په همغه اندازې باندې پته فیزیولوژي او ستونزې هم ډیریږي د دغه ستونزو څخه یا دغه ناروغۍ څخه یوې هغه کرونیک هیپاتیک پورفیریا ده یعنی هغه ناروغۍ چې په هغه په کبد کې رامنځته کیږي او د کبد ناروغۍ موږ په لومړي سلایډ کې په دوه ډلو ویشلي یو مول چې کرونیک دی یو مول چې هغه اکیوټ یعنی حاد او مزمن دی هغه مزمن حالت دی د ځیګر پورفیریا ده په ځیګر کې دغه ستونزه رامنځته کیږي دغه ناروغۍ د پورفیریا کیوتین یا ټارد په نامه باندې هم یادیږي چون ستونزه په جلد کې رامنځته کیږي د همدغې امله نوم هم له جلد یا کیوتینیس څخه اخیستل شوی دی چې پورفیریا ده کیوتانیا ده یعنی په جلد کې رامنځته کیږي دغه ناروغي د یو انزایم د شدید ډیفیشنسۍ څخه رامنځته کیږي یعنی انزایم هغه شتون نه لري په ډیر کم مقدار سره هغه څنګه کې سنتیز کیږي مقدار د خپل نارمل حالت څخه ډیر کم دی او دغه انزایم په نامه د یورو پورفایرینوجین ډیکاربوکسیلیز انزایم دی کچیر موږ د پورفایرین د سنتیز درې مرحله ته متوجه شو هلته یورو پورفایرینوجین سنتیز کیږي او یورو پورفایرینوجین چې کوم اسیټیټ جانبی زنجیرونه پکې موجود دي د هغې ډیکاربوکسیلیشن صورت نسی درې واړه څلور واړه د اسیټیټ زنجیرونه د هغې د کاربوکسیل ګروپ له هغې څخه جدا کیږي او بل اخره یورو پورفایرینوجین هغه کوپرو پورفایرینوجین ته تبدیلیږي او دغه عملیه د یورو پورفایرینوجین ډیکاربوکسیلیز انزایم په واسطه باندې صورت نیسي او بل اخره سبب دی کیږي تر څو کوپرو پورفایرینوجین چې د پورفایرین په سنتیز کې یو انټرمیډیټ ته یا بین البینی ماده ده او یا یو پریکرسر ده د پورفایرین لپاره هغه سنتیز شي په کرونیک هیپاتیک پورفیریا کې دغه انزایم ډیفیشنسی لیدل کیږي چې و اوټوزومل ریسیسیو ناروغي ده یعنی جین یا میوټیشن هغه په مغلوب الیل کې موجود دی او ناروغ هم دواړه الیلونه مغلوب اخیستي دي نو دغه انزایم په درست شکل سره نه سنتیز کیږي په کافی اندازې سره موجود نه دی شدید ډیفیشنسی د انزایم لیدل کیږي او دا د دې لامل کیږي چې یورو پورفایرینوجین هغه کوپرو پورفایرینوجین ته تبدیل نشي او د دې لامل کیږي چې هغه پریکرسر چې مثلا یورو پورفایرینوجین دی د دې څخه چې مخکې کوم سنتیز د پورفایرینو د بین البینی مواد سنتیز شوی دی هغه تجمع په داخل د وضعیت کې پیدا کی او دغه تجمع د دې لامل کیږي چې ناروغ جلدی ستونزې رامنځته شي فوټو سنسیټیویټي رامنځته کیږي په دغه ناروغانو کې او دغه فوټو سنسیټیویټي بل اخر د دې لامل کیږي چې په ناروغ کې جلدی ستونزې مثلا دغه جلدی چاپی دی هغه جلدی خاپونه دي چې د پورفایرین پریکرسر مواد مثلا خپل یورو پورفایرینوجن نه تبدیلیږي امدا هم څنګه کوي تجمع پیدا کوي لدې څخه چې مخکې کوم مواد هغه هم تجمع پیدا کوي او بل اخر هغه مواد اکسیدې کیږي کله چې اکسیدې شي چون دغه پورفایرینوجنز دي پریکرسر دي غیر رنګ دي کله چې اکسیدې کیږي رنګ مواد ته تبدیلیږي نو جل ته خاص ټاپي ورکوي نه خاپونه لیدل کیږي همدارنګ په دوی کې جل سوځیدنه هم لیدل کیږي چې دغه مواد چې کله اکسیدې کیږي بل اخر دغه انزایمونو او کله چې اکسیدې کیږي هغه انزایمونو مثلا پروټیلیټیک انزایمونو یا هغه انزایمونو چې لایزوزوم دي دا چې کله اکسیدې کیږي د لایزوزوم انزایمونو غشاوی اکسیدې کوي او بل اخره هغه غشاوی تخریبي یو د انزایمونو بیرون محیط ته راځي او د دې سبب کیږي چې په ناروغانو کې ستونزې رامنځته شي او سوځیدنه رامنځته شي چون هغه انزایمونو تخریبي خاصیت لري همدارنګه د دغه ناروغانو چون وموول دغه پریکرسر تجمع پیدا کوي نو د تجمع هڅه کله پیدا کیږي د هغه اطرا هم ورسره څنګه کې ډیریږي په ادرارو کې کله چې اطرار ډیریږي بیرون تراوز یو د دوی دغه اطرار کېدل شي د سر رنگ نه نیولې تر خړ رنگ پورې هغه نیول شي چون دغه پورفایرینوجنس یا پریکرسر مواد په ادرارو کې اطرا کیږي او هغه د لمر د وړانګو یا خپل د نیچر یا طبيعي شعاو په موجودیت کې اکسیدې کیږي کله چې اکسیدې کیږي هغه ځان ترنګ شکل ځان ترې سی په لومړی حالت کې بیرنګ وي د اکسیدې کیدو څخه وروسته هغه رنګ کیږي نو ادرار د دې هم د سور حالت نه نیولې دی د سور رنګ نه نیولې تر خړ رنګ پورې ځان لپاره اختیار وي دا چې څومره په محیط کې پاتې کیږي او څومره مواد پکې اکسیدې کیږي پر دغه اساس د رنګ تغییر کوي بل ناروغي هغه
اکیوټ هپټیک پورفیریا ورته ویل کیږي. په تیر سلایډ کې هغه مزمن حالت وو او په دغه اکیوټ حالت یا حاد حالت دی. په دغه ناروغۍ کې هم ستونزه د یو انزایم ده، ډیفیشنسی د انزایم لیدل کیږي، یعنی انزایم په کافی اندازې سره موجود نه وي، او دغه انزایم هغه د امینو لیولونیټ دیهایدراتیز انزایم دی چې په دوهمه مرحله د پورفایرین کې دغه انزایم فعالیت ترسره کوي، او دوه مالیکوله د امینو لیولونیک اسید یا امینو لیولونیټ یو له بل سره یوځای کوي، او د هغې څخه اوبو مالیکولونه په محیط کې خارجېږي. دیهایډریشن سبب کېږي، یو دا د دې سبب کېږي چې له هغې څخه پورفو بایلونوجن سنتیز شي. یعنی په دوهمه مرحله د پورفایرین سنتیز کې امینو لیولونیک اسید په نارمل شکل سره دوه مالیکوله د هغې یوځای کېږي، د امینو لیولونیټ دیهایډریټیز یا د امینو لیولونیک اسید دیهایډریټیز انزایم په واسطه باندې پورفو بایلونوجن ته تبدیلېږي، چې پورفو بایلونوجن بیا د پورفایرین لپاره یو پریکرسر دی. نو په دغه ناروغۍ کې چې حاد کبدي ناروغي ده، دغه ناروغۍ کې امینو لیولونیک اسید دیهایدریټیز انزایم شتون نه لري، د هغې ډیفیشنسي لیدل کیږي، د هغې کمبود لیدل کیږي، او دا د دې لامل کیږي چې بالاخره امینو لیولونیک اسید چې په لومړۍ مرحله کې سنتیز شوي هغه پورفو بایلونوجن ته تبدیل نشي. کله چې نه تبدیلېږي دا د دې سبب کیږي چې امینو لیولونیک اسید په داخل د وضعیت کې له خپل نارمل حالت څخه لوړ شي. کله چې د خپل نارمل حالت څخه دغه مرکبات لوړیږي دا د دې لامل کیږي چې مختلفې ستونزې په ناروغۍ کې رامنځته کړي، چې دغه ستونزو څخه د بطني دردونه دي، د خېټې دردونه دي، همدارنګه دغه ستونزو څخه عاطفي او عصبي دندې هغه د خپل نارمل حالت څخه خارجېږي. په دغو ناروغانو کې د نارمل ګنګسیت څخه چې لیدل کیږي تر هزیانګوی پورې تر لیونتوبه پورې هم کیدلی شي، ولیدلی شي کوم اندازې سره چې دغه امینو لیولونیک اسید په داخل د وضعیت کې تجمع پیدا کوي، داخل نیورونونه خپل وظیفې او خپل دندې په درست شکل سره نشي ترسره کولی، په ناروغانو کې مختلف ستونزې هغه لیدل کیږي. دغه ناروغانو اعراض او علایم کیدلی شي د مختلفو دواګانو په واسطه باندې کنټرول شي، مثلا باربیټراتونه دي یا د ایتانول مواد دي، چون دغه دواګانې د مختلفو انزایمونو په واسطه باندې په کبد کې چې هغه د هیم سره یوځای کیږي یا هیم د هغوی لپاره د کوفیکټر په شکل باندې عمل ترسره کوي په میټابولیزم باندې رسیږي، نو چېرې دغه دواګانې هغه په داخل د وضعیت کې د هغوی مقدار ډیریږي، نو د دغوی میټابولیزم هم ډیریږي، او کله چې میټابولیزم ډیریږي د هغو انزایمونو چې دوی په میټابولیزم باندې رسوي د هغې سویه او سنتیز هم ډیریږي، او دا د دې لامل کیږي چې د هیم ضرورت په داخل د وضعیت کې ډیر شي. د پورفیریا له ناروغۍ یو بل هغه کانجینیټل اریتروپویټیک پورفیریا ورته ویل کیږي، یو دا هغه ناروغي ده چې ډیری وخت په هغو حجرو کې او په هغو ساحو کې چې هلته آر بی سی سنتیز کیږي، د وینې سرې حجرې سنتیز کیږي، هلته رامنځته شي. دغه ناروغي هم یو اټوزومل ریسیسیو ناروغي ده، یعنی د جین میوټیشن هغه په مغلوب الیل کې لیدل کیږي، او په هغه ناروغانو کې ستونزه لیدل کیږي چې دواړه الیلونه یې مغلوب اخیستي وي، په دغه ناروغانو کې دغه ستونزه لیدل کیږي. او ستونزه د یو انزایم ده، د هغې ډیفیشنسی لیدل کیږي، او دغه انزایم په نامه د یوروپورفایرینوجین 3 سنتیز انزایم دی. کچیرې موږ د پورفایرین سنتیز مرحله په نظر کې ونیسو، په یوه مرحله کې څلور مالیکوله د پورفو بایلونوجین یوځای کیږي او بالاخره هایدروکسی میتایل بایلین ته تبدیلیږي، او هایدروکسی میتایل بایلین چې یو خطي مرکب دی د هغې سایکلایزیشن صورت نیسي، یوروپورفایرینوجین ته تبدیلیږي، او دغه تبدیلیدنه د هایدروکسی میتایل بایلین یوروپورفایرینوجین ته هغه د یوروپورفایرینوجین 3 سنتیز انزایم په واسطه باندې صورت نیسي، او دغه خطي مرکب کوګور ده خطي ده، یعنی حلقوي نه دی، بالاخره حلقوي مرکب ته تبدیلیږي. په دغه ناروغۍ کې کانجینیټل اریتروپویټیک پورفیریا کې دغه د یوروپورفایرینوجین 3 سنتیز انزایم ستونزه لري، او دغه انزایم خپل فعالیت نشي ترسره کولی. دا د دې لامل کیږي چې هایدروکسی میتایل بایلین او د دې څخه چې مخکې کوم مرکبات سنتیز شوي دي په مختلفو مرحلو کې هغه په داخل د وضعیت کې تجمع پیدا کی، د هغې اطراح هم ډیری یو په دغه ناروغانو کې مختلف ستونزې رامنځته کوي، چې یوه ستونزه دا ده چې فوټو سینسیټیویټي دوی لري، یعنی د دوی جل چې کله دوی د لمر سره مخامخ کیږي، د وړانګو سره مخامخ کیږي، دغه مختلف میټابولیکي مرکبات چې
د پروفایلونو په سنتیز کې برخه اخلي د دغه مختلف مرکبات چې د دې څخه مخکې سنتیز شوی دی هغه اکسیدیکي او جلد تټاپی ورکوي یعنی جلد کې خاپونه پیدا کوي همدارنګه په جلد کې سوځیدنه رامنځته کوي یو میکانیزم باندې موږ مخکې بحث وکړلو او ډیرې دغه ناروغان دوی سوء تشکل کوي نو دوی شکلونه هغوی د خپل نارمل حالت څخه ډیر اوړي حتی ځینې ناروغان ته ورولفز هم ویل کېږي یعنی دا هغه ناروغان دي چې دوی شکلونه لیوه شکل ته تبدیلېږي د لیوه څیره ځان ته خپلوي نو په دغه ناروغانو کې مختلف ستونزې رامنځته کېږي بله ناروغي د پورفیریا یا د پورفایرین سنتیز کې هغه اکیوټ انټرمیټنټ پورفیریا ورته ویل کېږي او دا هغه ناروغي ده چې هایدروکسی میتایل بایلین په سنتیز کې رامنځته کېږي یعنی هغه انزایم چې دغه مرکب سنتیز کوي څلور مالیکوله د پورفو بایلینوجن یوځای کوي او له هغې څخه هایدروکسی میتایل بایلین د هایدروکسی میتایل بایلین سنتیز په واسطه باندې جوړیږي په دغه ناروغانو کې دغه د هایدروکسی میتایل بایلین سنتیز انزایم ډیفیشنسی لیدل کېږي دغه انزایم دا د دې لامل کېږي چې هایدروکسی میتایل بایلین سنتیز نشي او له دې څخه چې مخکې کوم مرکبات دي چې پورفو بایلینوجن دي او همدارنګه امینو لیورونیک اسید دی هغه په دغه ناروغانو کې تجمع پیدا کوي د دوی په انساجو کې د دوی په مایاتو کې او د دې لامل کېږي چې مختلف ستونزې په ناروغانو کې رامنځته شي کچېرې یو عمومي نظر په پورفیریز ناروغۍ باندې واچوو د دوی د دغې ناروغۍ عمده اشکال لري چې په دغه ناروغانو کې هیم سنتیز کېږي نه هیم په کمه اندازې سره سنتیز کېږي همدارنګه کله چې د هیم سنتیز کېدنه له نارمل حالت څخه کمه وي دا د دې لامل کېږي چې په دغه ناروغانو کې د امینو لیورونیک اسید سنتیز یو انزایم فعالیت ډېر شي او کله چې هغه فعالیت ډېریږي په دوی کې مختلف د پورفایرین مرکب هغه پریکرسوري او یا هغه اولیه مواد چې د هغې څخه پورفایرین سنتیز کېږي هغه تجمع پیدا کوي او همدارنګه د هغې اطراح هم ډېریږي او د دغو موادو تجمع هغه زهري دغه مواد زهري دي د دغو موادو تجمع هغه مختلفې ستونزې په ناروغانو کې رامنځته کولی شي چې په عمده ستونزو باندې موږ یو تاسې وغږېدلو همدارنګه چون هیم کم سنتیز کېږي کېدلی شي په دغه ناروغیو کې کمخوري هم ولیدلی شي او کله چې هیم نه سنتیز کېږي چون د هیم په سنتیز کې د اوسپنې مالیکول برخه اخلي هلته په هغې په سنتیز کې رول لري یو برخه ده د هیم نو د هیم مالیکول چې نه سنتیز کېږي د اوسپنې تجمع هم په داخل د وضعیت کې ډېرېدلی شي په عمومي شکل سره دغه ناروغۍ کېدلی شي موږ د هغې تداوی وکولی دا چې مثلا په انزایم کې ستونزه ده په انزایم کې میوټیشن دی د هغې تداوی نشي کېدلی ولې یوازې هغه اعراض او علایم چې په ناروغ کې رامنځته کېږي مثلا په دغه ناروغانو کې کېدلی شي استفراغات وي کېدلی شي په دغه ناروغانو کې د خېټې شدید دردونه وي د دغه ناروغیو یا د دغه اعراضو او علایمو تداوی موږ کولی شو او هغه هم په دې شکل ده چې مثلا که چیرې په دوی کې استفراغات لیدلی کېږي د خېټې دردونه لیدلی کېږي هغه موږ د دوا په واسطه باندې تداوي کړو ترڅو هغه دردونه کم شي هغه استفراغات کم شي یا همدارنګه مختلف لارو څخه موږ کولای شو د انزایمونو فعالیت کم کړو مثلا دغه ناروغان ته موږ هیمین ورکو د انجکشن لارې کله چې هیمین ورکو دغه هیمین د دې سبب کیږي چې الانین امینو ترانسفریز کله چې هیمین ورکو دا د دې لامل کېږي چې امینو لیورونیک اسید سنتیز انزایم نه شي کله چې هغه انزایم نه کېږي ټول هغه پریکرسر یا ټول هغه بینالبیني مواد د پورفایرین په سنتیز کې هغه نه تولیدېږي چون لومړۍ مرحله صورت نه نیسي نو دا د دې لامل کېږي چې په دغه ناروغانو کې د هغو بینالبیني موادو تجمع چې د پورفایرین په سنتیز کې برخه اخلي هغه هم کم شي یا همدارنګه چون دغه بینالبیني مواد اکسیدیکي یا په ناروغانو کې مختلف ستونزې دي د لمر د وړانګو په مقابل کې رامنځته کېږي مثلا جلدي ستونزې دي د جلد سوځیدنه ده یا په هغې کې خاپونه دي دغه ستونزې موږ کولی شو د بیټا کیروټین په واسطه باندې کله چې دغه ناروغانو ته موږ بیټا کیروټین ورکوو دا د دې سبب کېږي چې د اکسیدیشن مخه د هغې مرکباتو ونیسي هغه مرکبات چې بینالبیني دي د هغې اکسیدیشن صورت ونیسي دا خپله اکسیدیکيږي نو دا د دې لامل کېږي چې په دغه ناروغانو کې جلدي ستونزو مخه موږ نیولی وي همدارنګه فلیباتومي هم امکان لري شونې ده یعنی هغه د پورفایرین پریکرسر مواد هغه د وینې څخه موږ کولی شو لرې کړو په دغه اشکالو باندې یعنی دا ټول هغه
تداوی ده او هغه لارې د تداوی دي چې په هغه کې اصلا د ناروغي علت نشي تداوی کېدلی، یعنی هلته جین کې میوټیشن رامنځته کیږي، موږ هغه نه دی تداوی کړی، ولې هغه اعراض او علائم چې په دغو ناروغانو کې لیدل کېږي هغه مو تداوی کړی دی. دا هغه عمده ناروغي وي چې د پورفایرین په سنتیز کې رامنځته کیږي. په راتلونکو ویډیوګانو کې انشاءالله د هیم په تجزیه باندې بحث کوو چې هیم څرنګه تجزیه کیږي، څرنګه پیګمنت ته تبدیلیږي یا صفرا ته، هغې باندې غږیږو. له توجه مو مننه.